السلام علیکم، زه محمد اویس خان، لمر مارکیټینګ نه تاسو سره مخاطب یم. هیله کوم ان شاء الله سمره هم لدون کی کتون کی دی ټول به روغ او جوړ او د صحت په جامه و پټوي. لدون کو کتون کو د دین مخ کی هم منګ چې دی د نیو پېښور ویلی چې کم د خیبر پښتونخوا د ګورنمنت یو پروجیکټ دی، او دا پروجیکټ چې کم دی نو دا چې دی پېښور ډیولپمنت اتارټي چې دی د هغې په زیر نگرانۍ کې دا کیږي. موږ ویډیوز کافی ویډیوز جوړې کړي دي. دا یو ویډیو موږ د دې لپاره جوړ کړ ځینې کسان چې دی هغو دا دغه کوي چې یاره پی ډی اے د دې نه مخکې چې کوم دی نو ریګي ماډل ټاون چې دی هغه دی لا نه دی ډیلیور کړی، او لکه دې حوالې سره د کافي خلکو چې دی کوم نو انسیکیورټیز دي، تحفظات دي. نو دغه خلکو ته زه دغه یو خبره کول غواړم چې نن نه 15 کاله مخکې، 20 کاله مخکې دې خلکو دا پلاټونه په 10,000 په 15,000 روپۍ اخیستي. بے شکه چې هغې خلکو ته لا پوزیشن نه هم ملاو شوی دی، خو بیا هم په زون 5 کې چې کوم د ټولو نه بیکاره زون دی، اوس هم هغه پلاټ چې کوم دی په 28 لکه او په 30 لکه روپۍ باندې خرڅېږي. نو لکه تاسو ته ما څنګه خبره کړې وه چې په 2015 کې دلته کله ډی ایچ اے راغله، نو هم د خلکو دا خبرې وې چې ډی ایچ اے داسې دا او دا خو چې کوم دی شرې میړې دي، دلته به چې دی څوک ژوند کوي او دلته به څوک پاتې کیږي. نو نن چې کوم دی ډی ایچ اے کانال پلاټ چې کوم دی هغه 3 کروڑ روپو ته رسېدلی دی، او 15 مرلی پلاټ چې لا پوزیشن نشته هغه 15 لکه روپۍ 75 لکه روپۍ باندې دی. او د دې نه علاوه چې کوم دی ډی ایچ اے کوئټه خبره ما تاسو ته کړې وه، هلته خو سره اړو پوزیشن شته هم نه. ارلی بډ په دې کې او فایل دی کانال هغه 3.5 کروڑ روپو ته رسېدلی. نن سبا تقریبا نن سبا چې کوم دی نو د هغې ریټونه بیا تقریبا 3 کروڑ ته راغورځېدلی د پراپرټي. نو همدغه پلاټونه وي په 20 لکه په دې ټایم کې، او چې کم خلکو زړې اخیستې دي په ریګي ماډل ټاون کې په 10,000 په 20,000، نو هغه پلاټونه والا اوس هم چې کم دی نو تقریبا تاسو ته چې ما وي 28 لکه 30 لکه روپۍ چې دی هغه والا ګټي. نو ستاسو د ګټې سره کار دی، او کنه خامخا تاسو د ځمکه غواړي. نو نن سبا چې کم په دې پېښور ویلي کې تاسو ته چې کم دی دا 15 مرلی پلاټ ویریفایډ اټارنی چې کم پلاټ دی دا موږ چې کم دی په 8.5 لک روپۍ باندې چې دی د دې موږ بوکینګ کوو، او انټیمیشن لیټر چې کوم دی هغه 11 لک روپۍ دی. نو 5 مرلی چې کوم ویریفایډ اټارنی موږ تاسو له یا په 11 لک کې درکو، یا چې کوم دی نو په 8.5 لک روپۍ کې چې موږ تاسو له کوم بوکینګ کوو، نو هغه چې تاسو اوس واخلي او کال پس کال انشاءالله د دې بلیټنګ کیږي. نو د دې پری لانچنګ د دې لانچنګ ریټ سوري د دې چې کوم لانچنګ ریټ دی پی ڈی اے به چې اوباسي نو هغه به 15-20 لک روپۍ وي. نو زه دغه ټولو خلکو ته وایم چې ڈی ایچ اے شوه، بحریه شوه، او پی ڈی اے شو، دا برینډز دي. که تاسو هر څومره هم ټوپونه ووهئ، دا پروجیکټ چې دی الحمدلله دی کې کافي خلکو چې دی بوکینګس کړي دي، د کراچۍ نه، د اسلام آباد نه، د لاهور نه. اسپیشلی چې کله هم دا شانتې یو سوسایټي نه وي راځي، ښه سوسایټي لکه چې کوم ګورمنټ وي یا ڈی ایچ اے وي یا بحریه وي، نو هغوی کې د پنجاب خلک او د کراچۍ چې کوم خلک دي هغه پکې د ټولو نه مخکې انویسټمنټ کوي. ولې؟ هغو ته پته ده چې دا یو برینډ دی، او کال پس، شپږ میاشتې پس، 8 میاشتې پس، 2 کاله پس دی چې په کوم ریټ اخیستې وي هغه چې دی یو په 10 ډبل کیږي او هغو ته هغه ګټه ورکوي. نو زه تاسو ته هم وایم چې کوشش وکړئ په ښه ځای کې انویسټمنټ وکړئ. اوس پېښور ویلي دا لکه په 8.5 لک روپۍ یا په 11 لک روپۍ کې تاسو ته پته نن سبا چې کوم دی نو مهران الټوم په دې باندې نه کیږي. نو دا چې دی موقع ده، او دې موقع نه چې دی تاسو فایده واخلئ انشاءالله. دا بس تاسو دپاره چې دی ډېر زیات ګټور وي په راتلونکي کال کې یا په 1.5 کال کې. او بل لکه ما چې څنګه خبرو کړې ډېرو خلکو لکه په ریګي ماډل ټاون باندې تحفظات دي، نو هغه ما تاسو ته ووي چې لکه دا خلکو په 10,000 روپۍ اخیستې دي، اوس چې دی والا نن نه 20-25 کاله مخکې، اوس هغو خلکو له تقریبا دا چې کم دی نو 30 لکه روپۍ کې دا هم مارکیټ راغورځېدلی، نو دا 15 مرلی والا دومره ریټ کوي. نو انشاءالله کال پس چې چا دی کې بوکینګ کړی وي هغه هم د دې خوند وګوري، او چې چا دلته بوکینګ نه وي کړی نو هغه به بیا ګوتې مروړي. او بله خبره جی چې اکثر په مارکیټ کې چې کم دی نو نن سبا چې دی ریټونه چې دی کم چلیږي، چې یاره موږ چې دی موږ ته دا ریټ دلته نه په دومره میلاویږي او دا په دومره باندې میلاویږي. نو زه دې خلکو ته یو دا خبره کوم چې لټ سپوز تاسو ته چې دی 5 مرله میلاو شي په 7 لک روپۍ، په 6 لک روپۍ، نو ستاسو د ښه ډیلرز نه کوشش کوئ چې بوکینګ کوئ. نو که ستاسو چرې دا خپلې 15 لکه 6 لک روپۍ د سره اړو په کار نه وي، بیا خو تاسو خوښه ده چې د هر چا سره بوکینګ کوئ. او که چېرې تاسو غواړئ چې د ښه خلکو سره تاسو روزګار وکړئ، نو د هغو ریټ به چې دی ګران وي. ګران به ځکه وي چې هغو به تاسو ته شی ډیلیور کوي، او په ذمهواری باندې به تاسو ته چې کوم دی نو دغه سیزونه در رسوي، او تاسو سره به په هر میدان کې په هر ځای کې انشاءالله تاسو سره ولاړ وي.
نو کوشش وکړئ 50,000 روپۍ لک روپۍ ګران واخلئ، په ځای د دې چې خپلې هغه شپږ لکه روپۍ هم تاسو چې دی له لاسه ورکوئ، نه مو پلاټ وي، نه مو ویریفاید اټارنی وي، هیڅ مو په لاس باندې رانه شي. نو کوشش وکړئ چې کوم دا ریټونه چلیږي د خډي لرانو سره هلته تاسو کوشش وکړئ، که موږ نه کوئ خو کوشش کوئ د خډي لرانو سره انویسټمنټ وکړئ، نه به مو انشاءالله روپۍ ورکیږي او نه به تاسو نه چې کوم دی نو ستاسو د ډیلران ورکیږي. نو بل خبر دا کول غواړم، که چا هم د پېښور ویلي حوالی سره یا دا شانته چې کوم ډی ایچ ای د هغې حوالې سره سي ډیټیلس په کار وي، خو فی الحال چې کوم دی نو مارکیټ چې کوم دی دا د نیو پېښور ویلي دی، د خیبر پښتونخوا د سرکار دا یو پروجیکټ دی او پی ډی اے په زیر نگرانی کې دا کیږي. نو تاسو کوشش وکړئ په دې کې څومره زر تر زره بوکینګ کولی شئ، انشاءالله واته میاشتې پس چې کله د دې بلټینګ کیږي دغه ریټونه دغه 8.5 لاکھ یا 11 لاکھ چې کوم چلیږي د انټیمیشن او ویریفاید اټارنی ده، نو انشاءالله ولزیز دغه ریټونه به تقریبا د دې چې کوم لانچنګ ریټس دي هغه به چې د 25 لاکھ روپۍ د پنج مرلې وي. نو زموږ په سکرین باندې تاسو زموږ نمبر هم کتی شي، په دغه نمبر باندې هم تاسو رابطه کولی شي او که رابطه سره بله خبره ده چې دلته کوشش دا کوئ چې تاسو آفس ته راځي، آفس کې سړی یو بل سره کینی، میټینګ وکړي، ځان پې پوه کړي، ټیک شو؟ او د هر قسمه د ډیلرانو نه چې د چا نه دفتر وي نه څه معلوم وي، نو کوشش کوئ چې د داسې خلکو نه ځان وساتئ. کنه دې نه مخکې هم ما ویډیوګانې کړي دي چې ډېر خلک دې موږ ته فونس کوي یا هغه کسان به دا ویډیو ګوري چې بیا ګرځي چې یاره دفتر یې نشته، نمبر نه اوچتوي، اوس خو نمبر چې دی بل څوک اوچتوي، ټیک دی؟ نو داسې خلکو نه چې دی ځان لرې وساتئ او د داسې فراډون نه ځان لرې وساتئ. لک روپۍ 2 لک روپۍ چې دی تاسو سیز ګران اخلئ، خو کم از کم په دې باندې خو به تاسو مطمئن وي که نه، بلکې تاسو ته به خپله هم ښکارېږي چې یاره بالکل موږ لک روپۍ چې دی 2 لک روپۍ ګران اخیستی دی، خو زمونږ ته زمونږ پلاټ یا زمونږ فایل موږ ته میلاو شوی دی د پی ډی اے نه. به نسبت د دې چې تاسو لک روپۍ ارزانې واخلئ، تاسو ته نه ستاسو فایل میلاو شي نه تاسو ته ستاسو پلاټ میلاو شي. نو کوشش وکړئ د ښه چې کوم ډیلران دي د هغو سره انویسټمنټ وکړئ، چې کوم خلک تاسو سره په مارکیټ کې د کافي ټایم نه کار کوي د هغو تاسو بیک ګراؤنډ ګورئ چې واقعي یاره دی چې دی دومره کار کړی دی نه دی کړی، هغه قسمه خلکو سره انشاءالله تاسو کار کوئ. نو په زمونږ په نمبر باندې تاسو انشاءالله موږ سره رابطه کولی شئ او د آفس ایڈرس هم په دې کې مینشن دی، نو تاسو آفس ته هم راتلی شئ. السلام علیکم.